द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकर्दगी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मंडा चढ़ला द काम द पारा अगर अचानक पटन दा कुमंग नजर वाचू पतेर शिवे औया कालो बांधे नुदा हल को मुंग न सिर बूट पपोख्तो पनामा और द मजहब पनामा गश्ते खुचा मुंग सर बया पोख्तो न रगले पतेर शिवे इलेक्शन के उम पदी सीमा बांधे मुंग बया खबर कोला वी पोख्ता ने चाले पदवेम से लूट न वर गई खुमा हमेशा खबर कले दा چی پختون قوم چی کم دے او بیا دا قبائل چی کم دی خاص کر قبائل دا چی کم دی احسان پی راموش ندی خودی پختنو سرا چا پختو نو کلے دوی سرا چا غیرت لو کلے دا دوی نخل کو اوٹا گشتیو خو بیا ورطا پشانو کتلے خو پاکستان تاریک انصاب او زمونگ دا دیسی میں مشر ارے بحمزے پینزه کاله تیر کلی خواه پینزه کال آقا پین پیاستل که نپا دی عوامو که تیر کلی و داغی نتیجه و چه دا 2013 نا پا 2018 که پا پاری اکثر یا سر جگم دیا دی قوم پاس کلی و دا دا دی پختنو پختو و دا این پیار بحمزه دا دی سیمی سرمینه و دار بحمزه دا دی قوم دا پرا دا کاوشونو دا دوی دا ترکیاتی کارونو داغوی دا دی سیمی سرمینه او دی خلکو سره د محمد نجی وا چې په 2018 کې په باری اکثریت باندې پاس کړو او ان شاء الله زای خلکو ته وینا کوم چې په 2023 کې به ان شاء الله ته د دې په باری اکثریت سره ان شاء الله پاس کوو کوزو د پاکستان تحریک انصاف د ترګیاتو خاص کرکې د مټ یونین کونسل په خبرو کوم چې کم د مټ یونین کونسل په خوره باندې زه ولاړ یم چې په مټ یونین کونسل کې نن یو روډ چې کوم دی زموږ کچه نشته کو کوم پاتې دی هغې چې کوم دی ټینډر یا د هغې چې کوم دی اسټیمیټ جوړ شوی دی ستاسو دا روډ چې کوم دی منسٹر صاحب بتاسو د هغې اعلان هم وکړي انشاءالله دا د چړې سکول نه والا تر منڈے باندھے چرا تو شی تر سرو گلی پورے 17 کلومیٹر روڈ دے او دے میں انشاءاللہ منظوری شی ویلا ڈیر زر بیرتا شروع کئی نور تے مٹ مول خیل کچ سوم رمنگ تر کی اتی کارو نہ کڑی دی کوسی زمون تقریبا چ تقریبا منکڑی ڈیر کبے پاتی دی کو روڈ نہ دی روڈ نہ ماشاءاللہ زمون تول شی وی دی زمون دے مٹ خلق کو بھائیو خبر کولا وی کو چرے ارے پخمزے مونگ تا دا مٹ روڈو کو دا مین غٹ روڈ نو مونگ با نور سنگوارو مونگ با صرف دا روڈ چکم دیزا مونگ دا پارا دیو کی اوارے بخمزے یو وادا با مونگ سر کولا دا وار اتاسو اگر با یو وادا کولا کچر ما دا مٹ روڈو نکو زبا با 2018 کی دا مٹ خلکو لوٹا گشتولا نرازم دا 2018 نمخ کے مخی چکم دیا اگوی مونگ تا دا روڈ ہو کو رونو مونگ باگشت دراشو مونگ نہ ہمیشہ چی اوٹا گشتے شے میرے مارا تو ویچے دا پختو یا دا مذہب پناما خو زما دا بچی غم چانو کرے زما دا سمی دا غریب غم چانو کرے نن پاکستان تحریک انصاف او خاص کر کے دا خیبر پختونخوا چی کم انسان